السلام عليكم، امید لرم ټول بچی ټاک هي ثروتم دا افس نه تلونی بجې احمد دی ایرپورټ ته را رسیدواله اوس په باندې چې بجې دی ما باندې نه وخت شو کارو ضروري باید چې په تلونی بجې احمد لورشم ایرپورټ ته اوس ثروتم احمد دی خو ما سره مخکې ویډیوګان کوم ډیر راتلو دا بیا رالو سعودي عرب ته بیا رو وخت د خیره ان شاء الله بیا به ویډیوګانې جوړو خلاق ویډیوګانې به مخکې مونږ جوړولې احمد علي به ډېر ښایسته پخلی کولو چاول بیا پکولې ډېر ښایسته ښایسته د سعودیانو خوراکونه به پخول نو اوس احمد بیا را روان دی اوس ویر پورته نو مونږ سره اوسئ متاثر هم دی را سره السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته او اوس ویر پورته د خیره مونږ سره اوسئ دلیر را رسید و احمد رو رسیدو او خپاسور رسیدو شکر دی احمد د خیره رالو د پاپ دان سره کړه دا ما سره کې کوم دي مستن بل لار کرا واغسو مې ستړې بې او چې لګول پیدا جوسس کو سعودي والا پاکستان کی خوب میں گیر کو یو ذرا اور سعودی کی بمداز بس منڈا ہوئی تھی سعودی نے پاکستان نہ کوئی رامنڈ ہوا نہ اور بس ہی پاکستان نہ مرال بس ڈیزل سے نہ میں کپا آ رہا گھر والا لاش ڈیرو سفر پلان درے بجے
تمام لا غران غران هل انتظار غاري رديته تمام ودياز من بك نواري ني مخنينا محمد علی خی جوړه شکر دې څنګه نه شه اوس کا کانادا د ګرمي کنه به په دې سره څه پدرا لګې دلې د لاس کې موبایل نه ولې زه خو ځکه نه شمس کړې چې لاس مې باندې پاکستان دی ګرمي و تا نو به را کوم دا سه باران شوی و خو مې ولې نه یو موسم څه کې چې دا بو ولاړې وي کارا والا چی گزارو کو بدا سے خوش ہے تب جو والا پر آ گیا سنگا سفر دے بخیر خیر سے رہا پادا برا پادا کنا گڑا نہ مار کے تو اس راہ تو یار پورٹ نا تو بھی گارا سنانا بولے نہیں تھا ہٹ پڑ سٹا کا در دی دی چلو ایسا تھا یار سر پہ اور ادم دیو لگا لگا بڑا بیرے تھا مزدوری یو بیگم نشوړې مده سره راو رسیدو اوس کمرې ته